د افغانستان د تاریخ د استقلال د پاره جوړ شوې دي. هغه وخت کې جوړ شوې دي چې امان الله خان د افغانستان استقلال ترلاسه کړ، او دا یو ډیر غټ ارزښت و چې افغانستان خلک ترلاسه کړ. دا په بغمان کې جوړ شوې دي، دا د غازی امان الله خان خاص و چې باید په دلته کې د تاریخ سفر یو بنا جوړ شي چې هغې نوم یې ورته د تاریخ سفر کېښوسته. اتیشتم د اسد هماغه ورځ و چې د افغانستان استقلال اعلان شو، او دا کتیبه د هماغې په افتخار دلته لیکل شوی دی. دا ټول نشانونه چې دي د هماغه وخت دی، دا ټول خپله معنا لري. بعضې نشانونه دي چې د امان الله خان په وخت کې نشانو، دا ټوپک او توري چې دي، دا د هغه مجاهدینو او افغانانو چې د افغانستان د ګوټ ګوټنه راغلي او په جنگ جګړه کې اشتراک کړی و چې شهید شوي دي، او تو دا شهیدان دلته نومونه یې لیکل شوي دي. او هغه کنډکونه یا لښکرې چې جوړ شوي و مختلف خلکو پکې د ټولو قومونو نه، او دا څه ارزښت لري؟ دا زموږ خلکو ته، زموږ وطنوالو ته او راتلونکو نسل ته دا ښیي چې ټول خلک دغه کوم مسایل چې د افغانستان یا د وطن مسلې وي دا ټول پکې شریک دي. نو دا خپل زموږ اوسنی خلک او راتلونکي نسلونه باید د دې نه درس واخلي چې هغه زموږ کوم ملي مسایل چې دي باید ټول سره یو ځای او متفق عمل باید وکړي. بل اړخ دې خپل تخنیکی اړخ دی چې خپل ساختمان چې جوړ شوی دی، دا ساختمان مهندسي ده چې د حبیب الله خان او امان الله خان په دور کې یو تعداد مهندسین د اروپا نه راوغوښتل شو، او دلته شهرسازي وکړو، ساختمانونه جوړ کړو په کابل کې، نه دنه دلته نور په ښار کې هم، او په ډیره اصلي توګه په هماغه وخت کوم مهندسي چې و د اروپا نه راغی دا مهندسي اروپایي مهندسي دی، او دا هم د هغه پاریس شانزلیزه د هغې نه اقتباس شوی دی او جوړ شوی دی چې ټول مواد یې د تیږو پاخه خښتو او پلستر، سنتي پلستر مونږ ورته ویل چې هماغه محلي مواد پکې کارول کېږي، زر نه خرابېږي، او دا د ټولې په لاس جوړ شوی دی، ځې خاطر ډېر زیات ارزښت لري. او دویمه خبره دا ده چې کوم حالات چې په افغانستان باندې په کابل باندې راغی دا هم جوړ پاتې نه سو، ډېر زیات خراب شوی و، ډېر ځایونه تخریب شوي و، ټوک ټوک شوی و، خصوصا پاسنۍ ځایونه. او نو بیا بلاخره په 1984 1940 کال کې د دې رغونه شروع شو. البته د خارجي بودیجې د حکومت او مګر پلي کول یې خپله اطلاعات فرهنګ وزارت وکړ. نو دا جوړ سو بیته ورغول شو په ما شکل او په ما انداز باندې چې اصالت باید حفظ شي. موږ ته د دې اصالت ډېر زیات مهم دی، د یو تاریخي آبده اصالت ساتل ډېر زیات مهم دی چې هغه باید اصالت وساتل شي. نو ځکه په دې باندې ډېر توجه شو هماغه وخت. جمعات هم دماغه دوري جمعات ده، تاریخی جمعات ده، او د نورو جمعاتونو چې د غینه مخ، یعنی د غازی امان الله خان مخ چې جوړ شوی دی، د ساختمانی یا مهندسی ده زلک تفاوت لري. دا د یو شکل یا مهندسی لري چې یعنی هغه کوم مهندسی چې پخوا په دې افغانستان کې کېدو د دې نه مخ کې او اروپایی لک شانت سره مخ شوی دی، او اوس ورته محمد مصطفی جامع جماعت ورته ویل کیږي، خو په اصل کې پخوانی تاریخي اصل نومی پرچی ده، او دا الحمدلله په خپل حالت پاتې ده او ست تغییرات پکې نه دی راغلی. امان الله خان کله چې دلته راځي جماعت کې دلته مونځ کوي، او مشرانو سره بیا یو ځای راځي دلته چې ټول خلک مشرانو ورته راغونډ شوي وو خپله بیانه ورکوي، او دې ته هم فی تیاتر هم وایي چې سرباز ده
سرپټ نه او دلته خلک راټولېدل او اکثرا تاریخي ورځو کې هغه وخت کې د تاریخي استقلال ورځ هي وفتي د پران منزل کېده دلته عام خلک د ټول افغانستان دلته راتلل مام ملي د پر عام سیل د پر هم د استقلال منزل د پر نو ځکه د ډیر زیات ارزښت لري او د ټول ساحه چې ده د دې نور تاریخي ابدات سره تړاو لري او هم د مسلسل د سره مغه وخت جوړ شوی ده اگر چې د خپل باغ چې ده د امیر حبیب الله خان په وخت جوړ شوی ده چې د امان الله خان پلار دی خو تر اوسه پورې ده خلک ورنه استفاده کوي او د یو تاریخي پستر ځای پستر ورته کتل کیږي.